السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. زما محترم مسلمانان ورونو، د سورة نوح تفسير او وضاحت او د نوح عليه الصلاة والسلام حالات مج بیانول د قران کریم د آیاتونو سا او د نبی صلی الله علیه وسلم د صحیح احادیث سا. نوح عليه الصلاة والسلام چې کله الله پاک دنیا ته راواستوي، نو د قوم د شرک د رد دپاره او د الله پاک د توحید د دعوت دپاره، د توحید د بیانولو دپاره، د شرک قباحت او بدوالی د قران کریم په ډیرو آیاتونو کې هغه ذکر سوی و، او د نبی صلی الله علیه وسلم د ډیرو احادیثو سره د هغه قباحت بیان سوی و. زما ورونو، د شرک مثال قران کریم کې الله پاک ذکر کړی دی، ډیر مثالونه د شرک الله پاک ذکر کړی دی، او د شرک تعریف هغه مردا کړی و چې شرک دی ته ویل کیږي چې یو انسان د الله حق راواخلي او مخلوق ته ورکی، د الله یو صفت راواخلي مخلوق ته ورکی. قران کریم کې الله پاک د دې بدی بیان کړی ده. په سورتی فاتیر کې الله فرمایي وای هغه کسان چې تاسې رابولی د الله سما سوا، دی د قتمیر په اندازه باندې اختیار په دنیا کې نه لري. د قتمیر په اندازه چاته کومک او پیدا نسی رسولای. قتمیر دا هغه نری تار ته ویل کیږي چې د خورما د مندکی په دې چا کې د کشنۍ نری تار چې دی دې ته قتمیر ویل کیږي. نو الله فرمایي چې دغه قتمیر په اندازه باندې دغه ستاسي معبودان دا اختیار نه لري تاسې ته پیدا نسی رسولی. د الله سما سوا په مخلوق کې چې انسان هر څوک رابولي او هر چاته آواز کوي، که ملایکه ده، که پیغمبر دی، که یو بل نیک بزرگ انسان دی، که یو بد دی، که ژوندی شی دی، که مړ دی، هغه انسان ته فایده نسی رسولی. الله فرمایي تاسو ته د دې هیڅ فایده نه رسیږي. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاکم، او که چیرې تاسې دوی رابولی آواز ورته کوي نو ستاسې آواز نه اوري، ځکه هغه یا لرې دی او د لرې والي په وجه باندې آواز نه اوري، یا هغه مړ دی په قبر کې پروت دی نو د مرګ په وجه باندې آواز نه اوري. ولو سمعوا ما استجابوا لكم، او کچیرې هغه ستاسې خبره الله و بل فرض واوري نو ستاسې د خبرې اجابت قبلونه نسی کولی، تاسې ته جواب نسی درکولی، ستاسې ضرورت نسی پره کولی. دا رقم په سورة احقاف کې الله فرمایي ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون. الله وای در هغه انسان به څوک ډیر ګمراوي چې هغه د الله سما سوا و داسې چاته آواز کوي، داسې چاته رامدد سوایي، داسې څوک رابولي او چیغې و نارې و فریاد ورته کوي، تر قیامت در ورځې پورې د دې انسان قبلونه نسی کولی، آواز و خبرې نسی اورېدلی، اجابت یې نسی کولی او ده ته یې فایده نه رسیږي. وهم عن دعائهم غافلون. الله فرمایي چې هغه د دې معبودان د دې د آواز
د دې د اوازو د خبرو د چغو د فریادو د ناروسه غافل دي. واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء، الله فرمایي چې کله د قیامت په ورځ باندې انسانان راپور دسی نو هغه د دې معبودان هغه به د دې دپاره دشمنان وي. وکانو بعبادتهم کافرین، او د دې د عبادت څخه به انکار کوي، هغه معبودان به د دې انکار کوي چې تاسې زموږ عبادت ولې کوئ، چا درته وویل چې زموږ عبادت وکړي؟ موږ خو وتې ته امر نه و کړی چې تاسې زموږ عبادت او زموږ بندګي وکړي، موږ ته را مدد څه ووایاست، موږ ته چې د هغه چغه و فریاد وکړي. نو زما ورونو د الله پاک سما سوا ټوله مخلوقات که دا انسان آواز ورته کوي نو د دې انسان اجابت نسی کولی، د دې انسان قبلونه نسی کولی، د انسان حاجت او ضرورت نسی ورپوره کولی. قرآن کریم کې الله پاک د شرک ډیر مثالونه ذکر کړي دي. الله فرمایي ضرب لکم مثلا من انفسکم هل لکم مما ملکت ایمانکم من شرکا فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. وإستاس دفار ما يو مثال بيان کرد إستاس دنفسوسا، وإي أغساس مريان أو ساس غلامان چي أغساس ترلاس لاند دي أو ساس ترحكم لاند دي، نو آيا دغساس مريان تاسی په دې خپل مال کې، په دې خپل دولت کې، په دې خپل جایداد کې، په دې خپلو پیسو کې در سره شریکوي؟ الله فرمایي چې تاسی خپل مرایي د ځان سره نه شریکوي، او داسې شراکت چې ته او هغه بالکل سره برابر یاست، په تصرف کې، په اختیار کې، په دې مال چلولو کې، او په دې تصرفاتو کولو کې، په مال اړولو را اړولو کې، چې ته او ستا مرایي بالکل سره برابر یاست. یو رقم چې دی تاسې تصرفات او اختیار په دې مال کې کوي، نو الله فرمایي تاسې دغسې نه کوي. کذلک نفصل الآیات لقوم یعقلون، الله وایي موږ آیاتونه بیانوو د هغه انسانانو دپاره چې عقل لري. نو انسان د ځان سره وایي دا سوچ او فکر وکړه چې ته خپل مرایي د ځان سره په خپلو پیسو کې، په خپل مال او دولت کې نه شریکوي، سره د دې خبرې چې ستا او د مرایي هغه په بشریت کې، په انسانیت کې، په عقل کې، په اندامونو کې، په ناسته ولاړه کې، په رفتار کې، په خبرو کې فرق نسته. نو کله چې تاسې هغه څوک د ځان سره نه شریکوئ چې هغه ستا سره په هر څه صفاتو کې برابر دی، صرف خبره هغه دا دی چې ته سید یې، ته بادار یې، او ته مالک یې، او هغه چې دی مرایي دی. نو الله پاک به دا خپل مرایان، دا خپل مخلوق چې دا ټول انسانان، فیریان، ملایکې، دا ټول د الله پاک مخلوقات دي، د الله پاک مرایان دي، او الله ته چې دی هغه ډېر عاجز دي، هغوی د الله پاک سره په هیڅ یو صفت کې برابرېدلی نسي. نو الله پاک دغه کمزورې مخلوق د ځانه سره په دې خپله بچیي کې نه شریکوي. په دنیا کې الله پاک اختیار وهی چاته د دې خبرې نه دی ورکړی چې څوک دې لمر راخیژوي او څوک دې سپوږمۍ راخیژوي، د چا اختیار دې د ستوري وي، او چاته دې الله پاک د باران اختیار ورکړی وي، چاته دې د مځکې د وښو د راشنه کولو اختیار ورکړی وي، چاته دې د شپې اختیار ورکړی وي، چاته دې د ورځې اختیار ورکړی وي، او چاته دې د انسانانو د پیدایش اختیار ورکړی وي، چاته دې د انسانانو د مرګ اختیار ورکړی وي، چاته دې د یوه شي اختیار ورکړی وي، چاته د بل شي. الله پاک په دنیا کې د اختیار هیڅ چاته او د هیڅ شي نه دی ورکړی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایلی دی انا اغنى الشرکاء عن الشرك من عمل عملا اشرك فيه معي غيري تركته وشركه. الله وایي زه په ټولو شریکانو کې د شرک سه غنی او بېفروا او مستغنی یمه. لکه څنګه چې انسان د ځان سره د بل چا شراکت نه خوښوي، نو الله پاک د چا شراکت د ځان سره نه خوښوي.
الله وی که چا یو عمل وکی داسې عمل چې د په هغه کې زما سره څوک شریکاوي، الله فرمایي زه دغه انسان هم پرېږدم او د ده دغه عمل هم پرېږدم، د ده دغه د شراکت عمل الله وی زه پرېږدم، نه زه و دې انسان ته الله وی ګورمه او نه زما د دې انسان دغه عمل پکار دی. دا حدیث علماو محدثینو دا ذکر کړی دی په دې مسله کې چې یو انسان یو عمل کوي په ریا باندې او په سمعت د شهرت دپاره د نامه دپاره، نو چې یو انسان د نامه دپاره یو عمل کوي هغه عمل اگر که نیک عمل وي الله یې نه قبلوي د انسانه سه، نو دا چې یو سړی د الله پاک سره چې د هغه شرک اکبر کوي او د الله یو حق و عبادت راواخلي غیر الله ته یې ورکي، نو دا خو غټ جرم دی او دې عمل ته خو بالکل الله پاک نه ګوري. او دا رقم په سورت عنکبوت کې الله پاک د شرک او د مشرکانو مثال هغه داسې بیان کړی دی، مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. الله فرمای چې هغه انسانانو چې دی د الله سسیوا بل څوک د ځان دپاره معبود ګرځولې دي، اختیارمن یې ګرځولې دي، مالک د نفع او د ضرر یې ګرځولې دي، بل چاته اواز او فریاد کوي، د بل چا سره چې دی غواړي بل چاته را مدد سوایي، اولاد د بل چا سره غواړي د ځان مرض په بل چا باندې شکوي، مخلوق ته چې دی هغه سر بر سجده باندې فروت دی. الله فرمایي کمثل العنکبوت د دې مثال د هغه جولاګې دی، د هغه غڼې دی چې کم غڼې کم جولاګې چې هغه یو کور جوړ کړي او دغه جولاګۍ چې د خپل کور جوړوي، نو دا د دې مقصد دپاره چې زه په دې کور کې د خپل ځان حفاظت وکم او زما د دې کور ګټه او فایده چې د ماته راورسیږي. خو الله فرمایي و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت، په ټولو کورونو کې او په ټولو کوټو کې کمزورې کور او کمزورې کوټه د دغه عنکبوت د دې جولاګۍ ده، ځکه چې د عنکبوت د دې کوټې او د کور د دې هیڅ ګټه وده ته نه رسیږي، دا نه د یخ سه په خوندې کیږي، نه د ګرمۍ سه په خوندې کیږي، نه د باران او د اوبو سه په خوندې کیږي، سوا د دې سه چې دغه کور یې جوړ کړی دی د دې دپاره چې دا یو ښکار وکړي، یو مچ نږدې ورته کښېني او دا په دې کور کې هغه ورته پټ وي، پر هغه باندې حمله وکړي، نوره ګټه د دې جولاګي د کور وده چې دی هغه نه رسیږي. نو الله فرمایي چې کوم کسانو چې د غیر الله عبادت شروع کړی دی، غیر الله یې معبود ګرځولی دی، نو د هغوی د دې خپلو معبودانو سه هیڅ ګټه نه لاسته کیږي، سوا د دې سه چې په هغه دربار کې بدی ناس وي او په هغه دربار کې بدی خوراک او چل کوي او هغه ته به نظرانې او شکرانې راځي، هغه ته به نظرونه دروژونه راځي او د ده به صرف چې دی نس په هغه ځای کې موړ وي، نوره هیڅ ګټه د ده د دې معبود وده ته چې دی نه رسیږي، ځکه چې دغه معبودان کمزوري دي. د دې کمزوري د سورتی فاتیر او دا رقم د سورتی احکاب د دې آیتونو څخه معلومیږي. په سورتی حج کې الله فرمایي یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، ای انسانانو یو مثال درته بیان سو دی، هغه ته غوږ کېږدئ وایې وری، ان الذين تدعون من دون الله، وای هغه کسان چې تاسې رابولئ د الله سه سوا، لن يخلقوا ذبابا، دغه ستاسې معبودان یو مچ هم نسي پیدا کولی، ولو اجتمعوا له، که دغه ستاسې ټوله معبودان که په اسمانو کې دي که په مځکه کې دي که مړه دي که ژوندي دي که سا ولا دي که بې سا دي، چې دا ټوله معبودان دا را جمع سي د الله سه سوا، او دی د یو مچ د پیدا کولو محنت او کوشش شروع کړي، الله فرمایي چې په دې ټولو باندې یو مچ نسي جوړولی، نسي پیدا کولی.
الله فرمای د مچ پیدا کول خلاصه کوي. بل خبر هغه دا ده و ان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه، وای که چیرې دغه مچ د دې څه یو شی وتښتوي نو دی په خپل طاقت باندې، په خپل اختیار او په خپلو تصرفاتو باندې، په خپلو کوډو جادو دمو باندې د دې مچ څخه دغه شی خلاصولی هم نسی. ضعف الطالب والمطلوب، الله وای هغه طالب طلبګار چې هغه د کوم شي طلب کوي دا هم کمزورې دي، او مطلوب چې د کوم چا څه طلب کیږي هغه هم کمزورې دي. چې د طالب او د مطلوب په باره کې د مفسرینو یو قول هغه دا دی چې طالب طلبګار هغه انسان دی چې هغه غیر الله ته ولاړ دی، دا انسان هم کمزورې دي، او د مطلوب سمراد دغه معبود دی، معبود هم کمزورې دي. او دا رقم یا د طالب سمراد دغه د دې معبودان دي چې هغه طلب کوي د مچ څخه د شیر خلاصي، او مطلوب هغه مچ دي چې د دې سوال وتی د دې څه چې دی هغه یو شی پورته کوي. الله وای دا دواړه کمزورې دي. نو ای انسان چې ستا معبود دغه د کمزورې دي چې یو مچ پیدا کولای نسی او د مچ څخه یو شی خلاصولای نسی، نو بیا بس ستا کارونه و ستا حاجتونه ستا مشکلات هغه به چیرې وتاته در حل کې؟ او دا چې ته هغه ته پر سجده باندې پروت یې، د هغه څه اولاد غواړې او په هغه باندې مشکل حل کوي، او دا رقم هغه رابولې د ځان د نفي او د ګټې د فایدې دپاره، نو وتاته د دې خپل معبود هیڅ ګټه نه رسیږي. زما ورونو قرآن کریم کې الله پاک ډیر مثالونه بیان کړي دي د شرک د رد دپاره، د مشرکانو د رد دپاره. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وای الله پاک یحیی علیه الصلاة والسلام ته د پنځو خبرو وحی وکه، پنځه خبرې الله پاک یحیی علیه السلام ته وکلې، وحی ورته وکه چې دا پنځه خبرې دا بنی اسرائیلو ته بیان کړه. او په دې پنځو خبرو باندې الله پاک یحیی علیه السلام ته ویلي و چې اول په دې باندې ته عمل وکه، او بني اسرائیلو ته دا بیان کړه هغه دې په دې باندې عمل وکړي. وای د یحیی علیه السلام څخه په دې خبرو کې څه تأخیر او رستوالی وسو. عیسی علیه السلام ورته وویله ول الله پاک و تا ته دا پنځه خبرې در ښوولي دي، که ته دا نه بیانوې بني اسرائیلو ته نه زه به یې بیان کړم. یحیی علیه السلام ورته وویله چې یا دا خو زه بیانومه، که تا بیان کړي نو د الله پاک عذاب به پر ما باندې راسي، دا خو الله پاک ما ته د دې وحي کړې ده. وایي ټوله بني اسرائیل راجمع کړل، هغه په بیت المقدس کې هغه راجمع سوله، بیت المقدس هغه چې دی د دې بني اسرائیلو ډک سولو، او په لوړو لوړو ځایو باندې چې دی د یحیی علیه السلام دې نصحت ته چې دی دی واسه دا خلک کښېنسل. و یحیی علیه السلام و دې خلکو ته وویل بني اسرائیلو ته چې الله پاک پنځه خبرې ماته راښوولې دي، چې یو به په دې پنځو خبرو باندې زه خپل عمل کوم، او تاسو بیانوم چې تاسو هم په دې خبرو باندې عمل وکړئ. اوله خبره په دې پنځو خبرو کې هغه دا ده چې اعبد الله ان تعبد الله ولا تشرکوا به شيئا. اولنی خبره هغه دا ده چې تاسو به د الله عبادت کوئ او د الله سره به چې دی څوک نه شریکوي. وایي د دې مثال هغه دا دی، د دې شرک مثال دا دی چې د الله عبادت کوي د الله سره به څوک نه شریکوي. مثال هغه دا دی، وایي یو سړی دی په خپلو پیسو باندې د خپل جو په مصرف باندې یو مریی یو غلام چې دی رانیسي هغه واخلي، او د هغه مریی دپاره یو کور جوړ کړي، یو کور ورته وټاکي چې دا کور دی، په دې کې اوسېږه، استوګنه په دې کې کوه، او دې مریی ته چې دی کار هم ور برابر کړي چې دا کار دی، دا تجارت دی، دا دوکانداري ده، دا کار کوه، په دې کور کې اوسېږه، چې کوم پیسې ګټې هغه مال راوړه. وایي دا غلام و دا مریی د دې سړي هغه دا کاروبار دا تجارت شروع کړي، خو چې دی دا پیسې ګټي هغه پیسې چې دی بل چا له وړي. نو وایي په تاسو کې کوم یو انسان دا خوښوي چې مریی دې ستا وي، په کور کې دې ستا اوسېږي، او خوراک کوشل هغه دې ستا کوي، کاروبار دی تاور برابر کړی وي، او دی چې دا پیسې جوړوي، پیسې ګټي، کاروبار کوي، پیسې په هغه باندې برابري هغه دې بل چا ته ورکوي، نو دا په انسانانو کې څوک نه خوښوي. نو زما ورونو دغسې الله پاک دی، د الله شان چې دی هغه خو ډېر لوړ دی، د الله مثال خو د مخلوق سره هغه نه بیانېږي، صرف د پوهې دپاره دی.
نو دا ټول انسانان د الله پاک مریان دي چې د الله خوري د الله د شي د الله پاک په دنیا کې وسیږي. دا ټول زندگی الله پاک ودي انسانانو ته ور برابر کړی ده او بیا دې یو سړی را لګیږي د الله پاک حق د الله بندگی عبادت د الله صفات یو مخلوق ته ورکوي. لکه څنګه چې دغه صفت یو انسان د ځان لپاره نه خوښوي نو الله پاک چې دی هغه دا صفت د ځان لپاره نه خوښوي. نو په دې پنځو خبرو کې اولنۍ خبره یحیی علیه السلام و بني اسرائیل ته هغه دا وکړه چې د الله عبادت کوي د الله سره هیڅ قسم شرک مه کوي ځکه شرک په دنیا کې انسان د ځان سره نه خوښوي. نو الله پاک چې دی هغه ډیر عالی ډیر لوړ ذات دی د الله شان چې دی هغه ډیر اوچت دی. الله پاک چې دی د خپل مخلوق او د خپل مریانو شرک د ځان سره نه خوښوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. او مستند معلوماتو باندی مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویڈیوز لپارا زمونگا پانا سبسکرائب کړئ او زمونږ د نوی ویڈیوز نا دا اپڈیٹ لپارا پا بیل آئیکن کلک کړئ.